السلام علیکم. په پارت 5 کې مونږ په دې لیر کې په میډیا باندې پکچر راغسته او په هغې باندې مونږ خبرې کړې وې. اوس په مونږ په دې میډیا کې ویډیو رالو او په ویډیو باندې به خبرې کوو او په هغې کې چې کوم د هغې د ایډیشن کوم ټول دي هغه به مونږ ګورو. مونږ به راشو د میډیا ته. په میډیا کې به مونږ یو ویډیو راواخلو. دا ما یو ویډیو راواغسته. دا زموږ سره ویډیو رااله په دې مین سکرین باندې. دا زموږ سره د ویډیو سایز دی. دا ویډیو د دې سکرین نه اوږده ده. دا چې تاسو اوس موجوده په دې سټایل کې سیو کوئ، دا ویډیو ستاسو سره د 28 سیکنډو پورې سیو کیږي. که تاسو دا ویډیو پوره کول غواړئ نو دا پکچر کلیک کړئ، نو دا خو ستاسو په کنټرول کې دی. تاسو څونه دا دې سایز ورکوئ تاسو ورکولی شئ. او کنه تاسو دا ویډیو لیټ سپوز دا ویډیو د دې ځای نه سٹارټ شوې ده او تاسو وایئ چې دا ویډیو موږ په دې ځای کې کټ کول غواړو. دا لیفټ سایډ چې کوم دی دا موږ ریموو کوو، نو هغه اپشن یې تاسو ټولې زده کړي دي، هغه ما تاسو ته کړي دي، هغه په دې کې استعمالېږي. دا د کینچۍ د نشان چې تاسو یې نه ده چې تاسو کلیک کوئ، نو په دې کې ټریم ټو لیفټ اپ له هیډ نه تاسو کلیک کوئ، نو دا لیفټ طرف چې دی نه ریموو شو. دا تاسو داسې پریس ونیوئ دا خپل ویډیو او داسې د ډومبي سره راولئ، نو په دې ترو باندې دا ویډیو بیا د دې ځای نه به اوس تاسو سره سټارټېږي. دا زه تاسو سټارټ کړم. دا یو ویډیو د دې ځای نه پلی شو. What is happiness? Can we find بیا د دې ویډیو دا کم په دې سکرین چې دا کم سایز دی دا هم ستاسو په کنټرول کې دی. دا تاسو څومره وړوکی کوئ غټوئ او په کوم ځای باندې دا تاسو لګوئ، نو دا ستاسو سره په خپل کنټرول کې دی. او دغسې چې دا ویډیو مونږ کلیک کوو نو دا د دې هغه ټول اپشن دلته رالل. دا د کینچۍ دا نشان چې دی دا هم ما تاسو ته کړی دی. دا بل نشان چې دی دا هم ما تاسو ته کړی. دا یو چې دی دا د والیوم دی. په دې کې تاسو د دې ځای نه والیوم چې د دې 200 ته رسولی شئ او چې څومره یې کموئ نو دا ستاسو په کنټرول کې دی. دا د هینډ سپری هغه کوم لیفټ مایک چې کوم دی، دا چې کوم رایټ مایک دی، دا د هغې هغه ساوند دی. تاسو په کوم کې ساوند کموئ په کوم کې زیاتوئ. دا پیچ دی چې تاسو اواز څونه غټوئ یا وړوکی کوئ، نو دا ستاسو سره پیچ دی. په دې کې تاسو ایډیټینګ کولی شئ په خپل اډیو کې. اوس موجوده به مونږ دا یوز کړو. دغسې د دې سره چې دا کم نور اپشن دي دا لاندې ان انیمیشن دی، دا ما تاسو ته کړی دی چې دا ویډیو به په سټارټ کې څنګه راځي، دا به څنګه شو کیږي. دا مونږ چک کو، دا به په دې سټایل کې داسې شو کیږي. په لومړی کې چې دا ویډیو څنګه راځي نو دا به مونږ ته په دې سټایل کې راځي. دا انیمیشن ما تاسو ته ټول کړي دي. دا اورال انیمیشن دی. دا ما تاسو ته کړی دی چې لکه مطلب دا ویډیو د اخره پورې کوم ځای پورې وي نو دا اورال انیمیشن په دې باندې شو کیږي. دا آوټ انیمیشن دی. دا چې کله دا ویډیو ختمیږي په اخره کې چې کوم دی نو د دې ویډیو کوم سټایل یې هغې ته آوټ انیمیشن په دې کې مونږ لګوو. دا یو چې کوم دی نو دا دغه سپیډ دی د ویډیو دې لاس ته چې مونږ راولو 0.5 ته، نو د دې دا سپیډ کمیږي. او چې د دې 1 نه مونږ هغې طرف ته بیایو نو د تاسو لاندې دې ویډیو ته ګورئ نو دې دا سایز چې کوم دی دا داسې وړوکی کیږي او د دې سپیډ زیاتیږي. نو چې کله مونږ 0.5 ته دا ویډیو راولو او اوس یس کو دا ویډیو مونږ چک کو نو د دې دا موشن چې کوم دی دا به مکمل سلو وي. تاسو ګورئ د ویډیو موشن ته دی په سلو موشن کې ده. اوس په دې ځای کې زه بیا دې سپیډ له رالم او دا سپیډ چې کوم دی زه د 1 نه هغې طرف ته بوځم. لیټ سپوز دا ما 4 طرف ته بوځو، د دې سپیډ به اوس تیز وي. دا زه یس کم، زه هغې ځای له راشم. دا ځای دی. اوس دا ویډیو ما اوپن کړه. د دې دا سپیډ تېز شو. وګورئ تاسو دا چې کله سیو شي نو دا بیا ټیکي. اوس موجوده دا داسې هینګ کېږي، خو دا د دې سپیډ تېز شو نو ځکه دا کاین ماسټر چې کوم دی نو دی مونږ ته په دې ټایم باندې صحیح نه شو کوی. دی چې سیو شي نو دی بیا په مکمل په سپیډ کې دا ستاسو سره د سپیډ ټول اپشن دي. د کوم ځای پورې چې تاسو د دې سپیډ زیاتوئ یا کموئ دا ستاسو سره په کنټرول کې دي. او نارمل د دې خپل دغه چې کوم دی هغه 1 دی. دا میوټ اډیو که اډیو تاسو میوټ کوئ د دې ځای نه میوټ کوئ. کیپ پیچ که تاسو پیچ دی مطلب کیپ کوئ نو هغه هم د دې ځای نه کېږي. اوس په موجوده دا زه بیک کم. د دې نه لاندې کوم دا ریورس اپشن چې کوم دی د دې سره ستاسو دا ویډیو چې داسې کلیک کوئ نو ستاسو هغه ویډیو واپس سیو کېږي. واپس د دې سیو کېدو مطلب دا دی چې ستاسو دا ویډیو ریورس شي. لکه مطلب د دې ویډیو کوم اینډ نه دا اینډ نه چې دا ویډیو کوم سټارټ شوې ده نو دا به فسټ له راشي او دا سټارټ پوزیشن چې کوم دی دا به اینډ نه لاړ شي نو دا ویډیو به الټی. دا ویډیو به مطلب د دې ټکي نیم په تاسو ته لګي چې ریورس مطلب دا دی چې لکه مطلب دا ویډیو به ریورس ځي.
د آوټ سایډ نه به راځي. او دا بل اپشن چې کوم دی سپلټ سکرین دا چې تاسو کلیک کړئ نو دا هم تاسو کړی دی. دا چې تاسو چیک کړئ دا فل سایز شو دا بیس سټایل کې شو دا ګوره ستاسو سره په کنټرول کې دی دا نشان چې تاسو کلیک کړئ نو دا تاسو یې د تاسو چې څونه دله سایز ورکولی شي ویډیو بدونه سکرین کې تاسو ته شو کیږي. دا یو دی اوس په موجوده دا زه آف کړم. دغسې د لاندې کوم کراپینګ والا چې دی دا هم ما تاسو ته کړی دا اپشن چې تاسو کولاو کوئ د ویډیو تاسو یې کراپ کولی شئ چې څونه د تاسو کراپ کوئ نو د ویډیو تاسو کراپ کولی شئ. دا د دې هغه پیدر دی د دې نه کوم بیک ګراوند دا کوم دغه دی چې دی دا وګورئ مکمل هایلایټ شو مکمل داسې پیدر یې دغه کو او داسې د زیرو راولئ نو د دا پیدر چې کوم دی دا داسې مکمل کټ ښکاري او چې نه تاسو یې داسې د 50 لبوځئ نو دا تاسو داسې بلر غونته کې شي. دغسې دا شیپونه دي دا شیپونه ما تاسو ته کړي په دې کې تاسو په دې ویډیو هر قسم شیپ لګولی شئ. اوس په دا موجوده موږ نارمل کو. اوس په موږ بیک راشو په دې کې دا روټیشن دا موږ تاسو ته کړي دي چې ویډیو هر طرف ته روټیټ کیږي او میرر رول هم کولی شئ دا ما تاسو ته کړي دي خو په ډیټیل سره. بیا د دې نه پس دا کلر فلټر دی دا هغه ټول فلټر دي تاسو د ویډیو هم فلټر ورکولی شئ. تاسو د ویډیو د فلټر ته وګورئ د دې سره دا فلټر چینج کیږي تاسو یې په دې کې هر قسمه فلټر ځان له په دې ویډیو باندې سلیکټ کولی شئ. دا ټول فلټر تاسو بیا په دې باندې کتلی شئ. اوس په موجوده تاسو نن کومه بیک شو دغسې دا ایډجسټمنټ چې تاسو ته کوم ښکاري دا هم هغه ایډجسټمنټ دی ټولې هغه زړې خبرې دي په دې کې تاسو برایټنس د دې ویډیو کمولی زیاتولی شئ. یعنې د دې هغه کنټراست شو سچوریشن شو وایبرنس شو دا تاسو زما ټول کړي تاسو په دې کې ایډیشن کولی شئ. اوس په دا زه موجوده بیک کومه دغسې دا کروما کی چې کوم دی په دې ته ما تاسو ته په پارټ 5 کې ویلي دي چې دا کروما کی چې کوم دی دا ډیر زبردست شی دی او دا ډیر د کار شی دی په کاین ماسټر کې. خو د دې یوز چې په کوم ځای کې دی هغه به مخې ته زه تاسو ته بیا په کاین ماسټر کې چې دی په کوم ځای کې یوز کیږي هغه به زه تاسو ته بیا وښیم. د دې په های لیول باندې یوز کیږي او دا ډیر زبردست چیز دی د دې نه موږ ډیر کار اخلو. اوس موجوده په دې عام ویډیو کې د دې هیڅ کار زموږ سره نشته. دا به زه اوس بیک کم دغسې بلینډینګ چې دی د دې هم په دې کې داسې خاص کار نشته. دا اوپیسټي د لپاره دا تاسو کومولی زیاتولی شئ او دا هغه کوم د دې هغه سټایلونه چې کوم دي داسې وګورئ تاسو د ویډیو دا سټایل داسې سافټ لایټ کې داسې هارډ لایټ کې لایټ یې نه کې خو د دې دومره خاص یوز په دې ویډیوګانو کې نشته. د دې کوم یوز چې کوم دی هغه بیا زه تاسو ته بیا په نورو کلاسونو کې کوم چې د دې بلینډینګ او د دې کروما کی چې کوم دی د دې چې کوم یوز دی دا به تاسو ته بیا تاسو په ډیټیل کې ښیم. دا والیوم انوالو چې کوم دی په دې کې تاسو دا سټارټ پوزیشن له راولئ نو تاسو دا والیوم اوس موجوده په 100 دی. که دا تاسو داسې کته کوئ تاسو د لاندې ویډیو ته د خپلې ویډیو ته وګورئ په دې کې د سټارټینګ نه د والیوم بیخي کته راځي داسې. خو تاسو داسې په 22 باندې پرېږدئ او دا تاسو یس کوئ که نه نو ستاسو د دې ویډیو هغه ساوند چې دی که نه هغه به په دې ډومبۍ کې داسې مکمل 22 وي د 22 نه به داسې ځي رو 100 ته به رسي. دقسې د دې دا کار چې کوم دی والیوم انوال په سټارټینګ کې تاسو وګورئ. اوس کو دا زه د 100 نه په بره بیا هم تاسو په دې ویډیو باندې وګورئ په دې باندې یو ډاټ وشو او د دې هغه والیوم پول 200 له ورسېدو. دغسې چې دا رو مخکې ځي اینډ پوزیشن له نو دا به واپس هغې 100 له راځي. په دې کې تاسو په اینډ پوزیشن کې هم دغسې چې په اینډ پوزیشن کې په دې ځای کې زه والیوم کمول غواړم نو په دې ځای کې تاسو د ویډیو تر لاندې ګورئ په دې باندې به ډاټ وشي یعنې او دلته به اوس دا والیوم کم شي. نو که دې اخیری نه دا ویډیو داسې راځي او په کوم ځای ختمیږي نو ستاسو هغه والیوم به هم د هغې سره کمزوري کېږي. دا ایډیشن پکې هم تاسو په اسانه باندې کولی شئ. اوس په موجوده د زه 100 ته کمه بیک پشم. دغسې دا ای کیو چې کوم دی که نه نو دا ستاسو سره یو قسم سټوډیو ده. په دې کې تاسو د دې ویډیو هغه ساوند چې کوم دی که نه په دې کې مختلف قسمونه دي د تاسو ټول وګورئ د دې هغه ساوندونه چینج کېږي په دې کې اے ایم ریډیو لکه په ریډیو کې چې کوم پوخه قسم هغه اوازونو او ساوندونو هغه به تاسو په ویډیو کې راځي. داسې بیس والا اواز چې کوم دی تاسو عام ویډیو ریکارډ کړي که نه نو ستاسو سره د دې هغه ټول هغه سټوډیو دلته ستاسو هغه اواز چې کوم دی هغه ښکلی کوئ. تاسو به دې کې یو چک کوئ چې کوم ستاسو پکې خوښ شو نو هغه ساوند تاسو خپل بیا ځان له سلیکټ کړئ. دقسې دا ریورب چې کوم دی ریورب دا هم دقه سټوډیو ده. په دې کې مختلف قسمه ایکو دي لکه مطلب تاسو دا ایکو کلیک کړه نو ستاسو هغه ویډیو چې کوم دی نو په دې کې به یو قسم ایکو پیدا شي لکه مطلب داسې هغه اواز به راتمبیږي. داسې دا مختلفو په دې کې دا مختلف سره قسمونه دي. نو دا هم د دې مثال هم دقه سټوډیو دی. په دې کې هم تاسو وګرځئ نو تاسو به خپله پته ولګي چې په دې کې دا سټوډیو مطلب څه دی.
نو دا والیوم انوالو دام سټوډیو دا ای کیو چې دام سټوډیو دا دغسې دا وایس چینجر چې کوم دی نو دام سټوډیو دا په دې کې تقریبا دا څلور که پنځه دا صرف دا اپشن چې کوم دی دا د سټوډیو دی دا چې تاسو ټول یو یو ګورئ نو تاسو ته په خپله پته ولګي چې زموږ په دې اواز کې د چینجز راولي دا کنفیوژن دی ګرول دا مختلف قسمه دا مونسټر شو بیډ ګای دا چې تاسو مختلف قسمه په دې کې خپل اوازونه د دې سټوډیو نه چینج کولی شئ دغسې بیا دا ایکسټریکټ آډیو چې کوم دی دا چې تاسو کلیک کوئ نو ستاسو د ویډیو نه چې کوم دی دلته آډیو وباسي د دې ویډیو نه ستاسو هغه آډیو کاپي کړه نو دا ویډیو که تاسو دې ځای نه ډیلیټ کوئ نو ستاسو هغه آډیو به دا ویډیو لیټ سپوز ما دې ځای نه ډیلیټ کړل نو ستاسو هغه آډیو چې دی دغه ویډیو هغه په دې سکرین باندې پاتې شوه دغه شان تاسو د ویډیو نه آډیو لر کولی شئ او بس ان شاء الله اوس موجوده خو موږ په دې ویډیو په ایډیټینګ باندې خبرې وکړې او په پارت 7 کې به ان شاء الله زه تاسو ته نور په ډیټیل سره په دې کې چې کوم ایډیشن دی هغه به کوو او زموږ سره اوسئ د الله په امان